الله رب العالمین د شپې په اخر حصہ کې دی اولی اسمان ته راکوزیږي کله چې د شپې درېیم حصہ هغه پاتې شي ثلث الاخیر پای کې راکوزیږي د خپل شان موافق اعلان کوي زمونږ الله مونږ ته اعلان کوي یو سړی پېشمني کې راپاسي ورځې روژه دی د شپې پېشمني په ټیم کې دی راپاسي د خوراک څښاک خلک کوي او دی په مانځه باندې ولاړ دی او لاس یې اوچت کړي بیا وروسته د مانځه نه او دا وایي چې یا الله زما ګناهونه معاف کا نو الله اعلان کوي من یستغفرنی فاغفر له څوک دی چې بخښنه غواړي چې بخښنه ورته وکړم من یسألنی فاعطیه څوک دی چې وغواړي چې ورکړم وله من یدعونی فاستجیب له څوک دی چې دعا وغواړي چې دعا وله قبوله کړم الله موږ ته اعلان کوي څوک شته چې دا کارونه وکړي او ته راپاڅېدلی او په دغه ټیم کې لاس پورته کړي او ویې چې یا الله ستا د اعلان مطابق زه راپاڅېدلی یم او زه دعا غواړم یا الله ما وبخه زما مور و پلار وبخه زما خاندان وبخه زما یاران دوستان وبخه مسلمانانو تکلیف اوچت که وغیره الله بیا نه قبلوي الله به خامخا قبلوي او څه حاجت دي هغه مو غواړه او بیا ګوره د خوشحالۍ خبره دا ده څوک چې د دنیا د یو مشر او کس سوال کوي نو تنګېږي بې خفه کېږي بي لیکن زمونږ دومره عظیم الله دی دومره خفه کېدونکی ذات دی په موږ باندې ارحم الراحمین دی رؤوف او رحیم دی هغه چې کله ته سوال څوک نه کوي خفه کېږي من لم یسأل الله یغضب علیه څوک چې د الله نه سوال نه کوي الله غوسه کېږي دا معنی ولې سوال نه کوي یو روایت ما ولیده ډېر زیات خوشحال شوم او تعجب مې مکو یو روایت کې راغلی شیخ البانی رحمه الله سره صحیح کې نقل کړی دی وایي کله یو بنده د الله نه سوالونه کوي دعاګانې کوي حاجت ول الله پوره کوي دا حاجت ول پوره کومه لیکن الله یې ول د قصد ایثارې وایي ځکه وایي الله له دا خبره خوند ورکوي الله په دې خوشحالېږي چې دا بنده نه بار بار ما ته لاس چوتوي بار بار دا ماله مزه راکوي وایي لا حول ولا قوة الا بالله سبحان الله زمان الله پر لاس چوتولو دومره خوشحالېږي چې سوال له ایثار کی چې دا بنده راته بیا لاس چوت کی بیا راته لاس چوت کی د داسې ذات ته ولې نا امیده کېږو موږ بار بار دې موږ لاس چوتو چې زما الله پې خوشحالي ستاسو نه تپوس کوم چې زموږ الله په څه خوشحالېږي هغه به کوو که نه به کوو که به وکړو انشاءالله دعا به کوو همیشه دپاره پېشمني په ټیم کې د روژه ماتي په ټیم کې او دارنګې د مانځه نه وروسته تلاوت نه وروسته چې کله موقع میلاوېدله لاس چوتوئ الله پې دومره خوشحالېږي